بسم الله الرحمن الرحیم دی څلورم چپټر چې دی دو بودی او درې بودی حرکتونو چپټر دی اتم لیکچر ته ټول ستړي مشي دغه لیکچر به د دغه فصل اخري لیکچر وي کیدای شي لږ اوږد شي ځکه ریلیټیو ویلاسیټي په دوه بودی او یو بودی کې په دواړو کې باید تشریح کړو نو راځو د نن د ریلیټیو ویلاسیټي یا د نسبي حرکت نسبي سرعت په هکله بحثونه کوو بغیر د هغه نه ویلاسیټي نه بدون د ویلاسیټي نه ډسپلیسمنټ ډسټنس تعجیل ډسټنس اکسلریشن دغه ټول ریلیټیو هغه دی شایان دی ریلیټیو په څه معنا مثلا یو کس په حرکت کې دی د کوم ابزرور یا یو مشاهده کوونکی ګوري هغه دپاره په حرکت کې دی خو د بل دپاره په حرکت کې نه دی مثلا یو کس په هغه کې په یو مثلا هغه ټرولي چې ورته یا لاسګاډی وښایي په دغې ټرولي کې دا ټرولي مخې ته روانه دی یا ګاډی په اصطلاح ګاډی یو کس دلته په دې ګاډی کې سپور دی او دا د لس متر پر سیکنډ دغه ټرولي د لس متر پر سیکنډ مخکې ځي لس متر پر سیکنډ مخکې ځي صحیح دی یو کس یې دغې ځای نه ګوري یو کس یې دغه ځای نه ګوري دا کس ته زه ای نوم ورکوم او دته زه بی نوم ورکوم صحیح ده د دغه کس دپاره د بی کس دپاره دغه کس په حرکت کې دی صحیح دی دا کس په حرکت کې دی او د بی کس دپاره دغه کس فاصله وهي اول فاصله یې ورسره دومره دی مثلا د ډي فاصله دی یو څه وخت وروسته دا فاصله ورسره زیاتیږي ټرولي دغې ته رسیږي صحیح دی د ده سره یې فاصله زیاتیږي نور هم زیاتیږي مثلا دوه ډي کیږي او یو بل کس مثلا کم دې کس سره زه یو بل کس دلته ودروم په دغې ټرولي کې یو بل کس وي دا سی کس وي د سی کس دپاره ایک کس په حرکت کې نه دی ساکن دی ورسره ځکه چې سی کس خپل هم په ټرالی کې سپور دی او دی هم په ټرالی کې سپور دی یا مثلا که زه داسې ووایم په هغه کې په مټر کې دوه کسان دي یا ټرین به وښیم دغه ټرین مخکې ځي روان دی او دلته دوه کسان پکې سپاره دي دغه دوه کسان یو بل ته د سکون په حالت کې دي خو بیرون نه که دغه دوه کسان څوک ګوري د دغه کس په واسطه لیدی کیږي دا دواړه د ده دپاره د حرکت په حال کې دي نو دا دواړه دغه ټول شیان که ویلاسیټي دی که ډسپلیسمنټ دی که ډسټنس دی که اکسلریشن دی دا نسبي شیان دي د تا دپاره به یو شی په حرکت کې وي د بل دپاره به نه وي د تا دپاره به یو شی په تعجیل کې وي د بل دپاره به نه وي د تا دپاره به یو شی د تا نه فاصله اخلي د بل نه به فاصله نه اخلي صحیح دی مثلا که دغه دواړه کسان په حرکت کې وي د دغه کس نه مې وویل چې د ده نه به فاصله اخلي مګر د سي د کس نه به دغه کس فاصله نه اخلي نو دا ټول نسبي شیان دي چې د ځینو کسانو نه به دغه شی نسبت دغه ټول شیان اکسلریشن ډسټنس ډسپلیسمنټ ویلاسیټي دا به د ځینو شیانو دپاره لري د ځینو دپاره به نه لري مونږ چې د کوم ځای نه دغه جسمونه ګورو د هغوی حرکت ګورو یا د هغوی ویلاسیټي ډسپلیسمنټ ډسټنس اکسلریشن دا ګورو هغې نقطې ته چې د کوم ځای نه ابزرور یا مشاهدن کوونکی ګوري ابزرور یا مشاهده کوونکی ګوري دغې ته فریم آف ریفرنس ویلی کیږي فریم آف ریفرنس یا د لیدنې چوکاټ ورته ووایئ د لیدنې چوکاټ کنې ریفرنس اصلي مرجې ته یایي خو مرجع خو په کوم ځای کې چې دغه کس ولاړ دی ابزرور ولاړ دی دا خپله مرجع دی صحیح دی دا یو ریفرنس دی نو دای چې په کوم ځای کې ولاړ دی هغه ځای ته فریم آف ریفرنس ویلی کیږي یا د ریفرنس چوکاټ ورته ویلی کیږي مثلا د دغه کس دپاره ریفرنس چوکاټ دغه ځای دی یا په ځمکې کې ولاړ دی دا که ځمکه شي ګراوند دی د ده دپاره ریفرنس چوکاټ چې دی ځمکه دی د ده دپاره که چېرته دوه کسان په ټرین کې سره سپاره وي او دا ابزرور وي په دوی کې یا مشاهده کوونکی وي ابزرور د ده دپاره ټرین خپله د ټرین هغه چې دی ساحه چې دی دغه هغه دی فریم آف ریفرنس دی فریم آف
ریفرنس نو دغه ریلیټیو شایان ټول په فریم اف ریفرنس اړه لري چې څوک په کوم ځای کې واقع دی د هغه دپاره بل شی په حرکت کې دی که نه دی دا ټول په فریم اف ریفرنس اړه لري. راځئ دغه مثال یو ځل بیا وګورو. یو کس دی دلته ولاړ دی د د دغه کس ته زه بی وایم د بی په نامې کس دی. یو بل کس دی لکه یو څوک چې د سړک په غاړه ودرېږي صحیح دی دغه د سړک په غاړه ولاړ دی او یو موټر دی هغه په حرکت کې دی هغه په حرکت کې دی صحیح دی دا موټر دی او دې خواته روان دی په لس متر پر سیکنډ باندې روان دی د لس متر پر سیکنډ په سرعت باندې ولاړ دی او په ده کې یو کس دی صحیح ده په ده کې د ای په نامې یو کس دی. دغه هغه چې دی دغه کس چې د بی کس د بی کس دغه کس د ای کس چې ګوري ده ته به د ای سرعت څومره لیدی شي یعنی بی داسې به زه ولیکم بی ویل سی بی ویل سی ای موونګ موونګ ویت 10 متر پر سیکنډ صحیح دی یعنی د بی کس چې دغه کس ګوري د بی کس چې دغه کس ګوري د ای کس ګوري د ای سرعت به لس متر پر سیکنډ ورته لیدی شي ځکه چې دی خو خپله ساکن دی او لس موټر روان دی لس متر پر سیکنډ دا موټر روان دی موټر سره یو ځای دی هم روان دی نو دغه کس ته به د دغه کس سرعت لس متر پر سیکنډ لیدی شي صحیح ده. اوس که همدغه کس دغه ته زه اول حالت وایم او په دویم حالت کې دغه دواړه کسان دا دواړه کسان په دې موټر کې سره سپاره شول صحیح ده ای خپله اول کې و دلته او بی هم راغو دا ای کس شو او دا بی شو بی هم دلته راغو. اوس به د بی کس ته د ای سرعت څومره ښکاري اوس به د بی کس ته د ای سرعت څومره ښکاري په دغه حالت کې به بی ویل سی ای موونګ ویت صفر متر پر سیکنډ اوس به دته د هغه سرعت د کس سرعت صفر ښکاري صحیح ده ځکه چې دا خو خپله هم ساکن دی په موټر کې منځ کې دی او دا خپله هم ساکن دی په د موټر په منځ کې دی نو اوس به بی ته ای ساکن ښکاري ځکه دواړه د موټر په منځ کې دي دغه ټایم اف ریفرنس دا فریم اف ریفرنسونه شول د ټایم اف ریفرنس چې چینج شو په دغه وخت کې د ده حرکت ورته صفر شو په دغه وخت کې چې ټایم اف ریفرنس ګراوند و د ده په وخت کې هغه ورته صفر شو سرعت یې لس متر پر سیکنډ لیدی شو دغه ځای کې هم فرض کړئ چې دا لس متر پر سیکنډ په سرعت باندې موټر اوس هم روان دی خو دواړه په منځ کې دي که موږ چېرته د دې لپاره هغه جو ولیکو فرمولا ولیکو زه داسې لیکم چې سرعت د ای سرعت د ای د کس چې د بی د کس په واسطه لیدل کیږي د ای سرعت د بی په واسطه لیدل کیږي صحیح ده یعنی اول چې کوم کس وي د هغه اول راوړم چې د کوم چا سرعت لیدل کیږي د ای سرعت د کوم کس په واسطه لیدل کیږي هغه وروسته راوړم وی ای بی دا معنا چې د ای د کس سرعت د بی په واسطه لیدل کیږي د دې لپاره دغه فرمولا دی وی ای منفی وی بی دا ټول ویکتوري کمیتونه دي ویکتوري کمیتونه دا معنا چې که چېرته موږ د ډیسټنس خبره کوو د یو ریفرنس پوینټ وي نو د دې خواته مثبت دې خواته منفي صحیح ده که چېرته د تعجیل خبره وي دې خواته مثبت دې خواته منفي صحیح ده که چېرته د ډیسټنس یا د ډسپلیسمنټ خبره وي د سرعت خبره وي دې خواته مثبت دې خواته منفي نو هغه دغه معنی ویکتوري دغه معنی صحیح ده چې موږ ویکتوري کمیتونه باید په هغه کړو نو په دغه حالت کې به د دغه کس دپاره د دغه کس دپاره سرعت د ای په دغه حالت کې سرعت د ای چې د بی په واسطه لیدی کیږي اول د اولنی سرعت څو دی لس دی لس متر پر سیکنډ منفی
دی بل سرات څو ده ساکن ده صحیح ده دا کس ساکن ده پس مکی باندې ولاړ ده من پی سپر دم سای کیږي لس متر پر سیکنډ نو دغه کستا بیت به د سکون په حالت کې د اے د کس سرات لس متر پر سیکنډ لیدای کیږي صحیح ده راځو دغه حالت ته په دغه حالت کې به داسې ولي کم چې وی د اے چې د بی په واسطه لیدای کیږي سرات د اے سرعت د اے څو ده لس متر پر سیکنډ صحیح ده لس متر پر سیکنډ منفي سرعت د بي څو ده لس متر پر سیکنډ ځکه موټر لس متر پر سیکنډ روان دی دواړه لس متر پر سیکنډ روان دي نو دا به مساوي شي صفر اوس چې دغه کس ته په دغه حالت کې د اے سرعت لیدای کیږي د اے سرعت لیدای کیږي دغه هغه دی صفر به ورته لیدای کیږي په دغه وخت کې چې دواړه د موټر په منځ کې دي په دغه فارمول کې یو بل شي ته متوجه اوسئ چې وی د اے چې د بي په واسطه لیدای کیږي تم سای کیږي د وی د اے منفي وی د بي صحیح ده په دغه فارمول کې دغه دواړه سرعتونه چې دي دغه دواړه سرعتونه دا نسبت ځمکې ته دي چې ځمکې ته د دوی هغه څومره دی سرعت څومره دی صحیح ده دا یعنی د وی سرعت د اے with respect to ground صحیح ده with respect to ground دغه ځکه کوم with respect to ground کبل ځکه سپارو په شاته مثالونو کې راځي دغه خبره واضح کیږي د مونږ دلته چې کوم سرعت استعمالوو د دوی هغه سرعت ته چې نسبت ځمکې ته کوم سرعت لري صحیح ده نسبت ځمکې ته کوم سرعت لري هغه سرعت د مونږ په کار ده نو دغه فارمول به یاد در سره ونیسئ دغه خبره مهمه ده with respect to ground ځکه چې په دغه کې په دغه کانسپټ کې بیا سړی غلطیږي نو د دوی سرعتونه چې د کسانو سرعتونه دي دا به نظر ځمکې ته د دوی سرعت ګوري چې نظر ځمکې ته څو دی همدغه رقم د تعجیل دپاره هم لیکلی شو همدا عین فارمول د تعجیل دپاره هم لیکلی شو اکسلریشن دپاره چې اکسلریشن د اے چې د بي په واسطه لیدای کیږي acceleration de e chi di b po astali de kigi dam sa kigi acceleration de e manti acceleration de b saida da ga parmol de acceleration de param le kale shu yau khabara che payat ki wasatai che time che de time da po time of da po frame of reference ne ada nalari saide don't depends upon frame of reference that's a mana masalan yow kas delta walar de sayda yow delta walar de aw delta yow kas po las gadi ki ya patroli ki walar de aw da mazal kavi sayda da mazal kavi da kas دا خواته لس متر پر سیکنډ مزل کوي دای چې اول نه وخت کېد کوي په دغو ځایونه نه که ګوري هم مثلا خپل سات ته سترګې غړوي د پنځو سیکنډو دپاره ګوري د پنځو سیکنډو دپاره ګوري که دلته دغه کس که دلته هم ودرېږي دا د بي کس که دلته هم ودرېږي چې د دغه کس ته سترګې غړوي هماغه چې سات کېد کوي په پنځه سیکنډو کې که پنځه سیکنډې ګوري یعنې دغه وخت چې دی دا ارزي کې که ار که ار ریفرنس نه وګوري که ار چوکاټ نه وګوري وخت هماغه وخت دی په هغه پسې اړه نه لري په چوکاټ کې چې په یوه چوکاټ کې به یو وخت اوړي په بل چوکاټ کې به بل وخت اوړي صحیح ده نو دا په هغه پسې اړه نه لري په ریفرنس چوکاټ پسې اړه نه لري راځئ مثال نه وګورو اول یو څه ساده مثال ګورم دلته یو کس دی د ا کس یا د ان پرده په دغې خواته روان دی لس متر پر سیکنډ په سرعت باندې د ده نه شاته یو بل کس دی د بي کس دی دا په شل متر پر سیکنډ په سرعت باندې د ده خواته روان دی او دا دواړه په ځمکې باندې دي صحیح ده دا دواړه په ځمکې باندې دي یعنی ټایم اف پریفرنس د دواړو هغه دی ټایم اف پریفرنس د دواړو ځمکه دی نو بی چې کله اے ګوري
بي چې کله اے ګوري د بي په واسطه به د اے سرعت څومره ولیدای شي صحیح دی د بي په واسطه د بي په واسطه به د اے سرعت څومره ولیدای شي یا بي ته به د اے سرعت څومره ښکاري مونږ تاسې لیکو چې د وی سرعت د اے د بي په واسطه سرعت د اے د بي په واسطه دا مساوي کیږي سرعت د اے نسبت ګراوند ته منفي سرعت د بي نسبت ګراوند ته صحیح ده په دې کې هغه واچوئ قیمتونه واچوئ سرعت د اے نسبت ګراوند ته څومره دی لس دی لس متر پر سیکنډ او سرعت د بي نسبت ګراوند ته څومره دی شل متر پر سیکنډ دا به مساوي شي منفي لس متر پر سیکنډ من په لس متر پر سیکنډ څه معنا من په لس متر پر سیکنډ په دغه ځای کې څه معنا دا دا معنا چې که چېرته دغه فرض کړئ دغه ولاړ ځکه د دغه سرعت خو زیات دی که نه د وی بي د ده سرعت زیات دی د وی اے نه دا خو دا شل دی او دا لس دی صحیح دی فرض کړئ دا ودرېږي فرض کړئ چې دغه ودرېدو صحیح ده دای به د ولاړې په حالت کې یا د سکون په حالت کې دته به داسې بریښي چې دغه نفر دې خواته د منفي دې خواته د لس متر پر سیکنډ د ده خواته را روان دی صحیح ده ځکه لس متر خو دا خپله سرعت لري لس متره به هغه د ده د لسو مترو سره ختم شي نو دا کس به د لسو متر پر سیکنډ په سرعت د ده خواته نږدې کیږي یا که مثلا دغه ساکن شي دا به داسې شي لکه دا نفر چې د لس متر پر سیکنډ دې خواته را روان دی د ده په واسطه چې لیدل کیږي اوس راځئ وګورو چې سرعت د بي د که د اے په واسطه یعنې که اے دغې خواته مخ را واړولو دې خواته مخ را واړولو او ګوري چې بي د ده خواته د شل متر پر سیکنډ را روان دی دی خپله د لس متر پر سیکنډ را روان دی د اے ته به د ده سرعت څومره ښکاري صحیح ده یعنې سرعت د بي چې د اے په واسطه لیدی کیږي سرعت د بي چې د اے په واسطه لیدی کیږي دا مساوي کیږي اول د ده سرعت وی بي منفي وی اے په دې کې قیمتونه واچوئ وی بي څومره دی بی شل دی صحیح ده منفي وی اے څومره دی لس دی لس متر پر سیکنډ دا به شي لس متر پر سیکنډ به پاتې شي دې خواته د ده سرعت به دې خواته لس متر پر سیکنډ اے ته ښکاري مثبت ځکه را ووتو چې په دې خواته ویکټوري کیمیا دی دې خواته مثبت او دې خواته منفي د کې منفي ولې را ووتو د کې منفي دې خواته را ووتو چې د بي سرعت زیات دی او دغه کس به داسې ورته ښکاري لکه دې خواته چې په لس متر پر سیکنډ را روان دی نو ځکه منفي را ووتو صحیح ده نو بي اے ته به د بي سرعت دومره ښکاري لس متر پر سیکنډ او بي ته به د اے سرعت منفي لس متر پر سیکنډ ښکاري راځه یو بل مثال حل کړو مثلا دوه ترینونه دي یو ترین د دې خوانه روان دی یو ترین د دې خوانه روان دی د لس متر پر سیکنډ په سرعت باندې او یو بل ترین د دې خوانه روان دی د دې خوانه روان دی د دېرش متر پر سیکنډ په سرعت باندې دغه ترین ته زه بي وایم دغه ترین ته زه بي وایم او دې ته اے وایم مونږه که پیدا کړو چې د وی سرعت د بي چې د اے په واسطه څومره لیدی کیږي صحیح دی سرعت د بي سرعت به اے ته چې اے ګوري ورته بي به په څومره سپیډ باندې د ده خواته را روان وي په څومره سرعت باندې به د ده خواته روان وي نو مونږ لیکو چې وی سرعت د بي چې د اے په واسطه لیدی کیږي دا به مساوي شي سرعت د بي منفي سرعت د اے صحیح ده سرعت د بي څومره دی سرعت د بي مثبت خواته دی دې خواته مثبت دی نو لس متر پر سیکنډ منفي سرعت د اے څومره دی دېرش متر پر سیکنډ دی خو دا منفي خواته روان دی صحیح ده دا جهت منفي دی ځکه
نقطه فرض کړئ دی خو ته چې حرکت او مثبت او دی خو ته حرکت او منفي، نو د ویکتوري کمیتونه دي کنه، نو دا به شي منفي 10 متر پر سیکنډ، دا به منفي ضرب منفي به مثبت شي، نو دا به شي لس به دا شي 10 به دا شي، دا به مساوي شي وی دی بی چې د ای په واسطه لیدل کېږي دا به 40 متر پر سیکنډ وي. دا دا معنا چې دغه مټه دغه ټرین به دغه کس ته داسې ښکاري چې دا په 40 کیلومتر پر هاور را روان دی، 40 متر پر سیکنډ را روان دی، ځکه چې 10 خو د ده خپل سپیډ دی او لس د ده ورسره یو ځای شو، نو د دواړو سپیډونه چې هغه کېږي یو بل ته سره نږدې کېږي، یو په یو سپیډ را روان دی یو په بل سپیډ را روان دی، او بل ته به داسې ښکاري لکه د دې دواړو سپیډونه یا د دواړو سرعتونه چې سره یو ځای کې یو بل ته به دومره په تېزۍ سره ښکاري. راځئ دغه هغه کې لږ نوره وغځوو دا مثالونه، که چېرته دغه د ګراوند د ریفرنس مسله چې مونږ وایو هغه پکې واضح شي. یو کس دی هغه په غاړه ولاړ دی، د سړک په غاړه ولاړ دی، دغه کس ته زه پی نوم ورکوم، صحیح دی، او دلته په دغه ټرولي یا په هغه لاسګاډی ورته یې لاسګاډی ښارګاډی ورته یې هر څه ورته یې، په دې کې یو کس بل دی، هغه کس د ای کس دی، د دغه ټرولي خپل سپیډ چې دی د دغه ټرولي خپل سپیډ نظر ګراوند ته دا خو په ځمکې باندې دی نظر ګراوند ته 10 متر پر سیکنډ دی، 10 متر پر سیکنډ نظر ځمکې ته دی ود ریسپیکټ ټو ګراوند، او په ده باندې دغه کس منډه وایي، صحیح ده، په ده باندې په دغه ټرولي باندې دغه کس منډه وایي 2 متر پر سیکنډ باندې، 2 متر پر سیکنډ، یعنی دغه کس سپیډ نظر دغه لاس ګاډی ته یا دغه ټرولی ته هغه دی 2 متر پر سیکنډ دی ود ریسپیکټ ټو ټرولی، ود ریسپیکټ ټو ټرولی دی د سپیډ چې دی څو دی 2 متر پر سیکنډ دی. موږ نه وخت ای چې دی ای سرعت دی ای سرعت بو دی پی کس په واسطه څومره ولیدای شي، موږ نه دغه وختای چې د دغه سپیډ د ای د کس سرعت به د پی په واسطه څومره ولیدای شي. موږ د پی د وی د نسبي سرعت د پاره هم دغه فرمول لرو، وی ای پی، وی ای پی مساوي کیږي وی د ای، وی د ای کس خو نظر ګراوند ته منفي وی د پی کس نظر ګراوند ته، صحیح ده، وی ای پی مساوي کیږي وی ای پی مساوي کیږي د ایکس ما ګراوند ته مونږ ته معلوم نه دی، سرعت زمکه سرعت ټرولی ته مونږ ته معلوم دی چې نظر لاس ګاډی ته یا نظر دغه مټر باډه کې چې منډه وایي دغه 2 متر پر سیکنډ دی، خو زمکه ته مونږ ته نه دی معلوم ځکه چې خپل دغه مټر هم په 10 متر پر سیکنډ مربع ما 10 متر پر سیکنډ سرعت باندې روان دی، او دای بیا په مټر کې په 2 متر پر سیکنډ نظر د مټر باډه ته روان دی، نظر ګراوند ته مونږ ته نه دی معلوم، یعنی دا غو نسبت مونږ ته نه دی معلوم، نو لیکم چې وی ای ګراوند د ای سرعت ګراوند ته من پی د دغه سرعت زمکه ته معلوم دی چې دا په سکون حالت کې دی، صحیح دی، دا په سکون حالت کې دی، دا صفر لیکم، نو دغه قیمت باید پیدا کړم چې د نسبت ګراوند ته څومره دی، زه داسې لیکم د ده خو هغه ټرالی ته معلوم دی، صحیح دی، د ده سرعت ټرالی ته معلوم دی، نو که داسې ولیکم چې وی د ای چې د ټرالی په واسطه لیدی کیږي یا نظر دغه هغه ته د موټر باډي ته دا مساوي کیږي سرعت د ای، صحیح دی، سرعت د منفي سرعت د ټرالی دم ګراوند ته دم ګراوند ته، ځکه دا ټرالی خپل داسې فرض کوي لکه اوس ریفرنس پوینټ شو، او د ده په واسطه د دغه ټرالی په واسطه چې هغه لیدی کیږي د ده سرعت لیدی کیږي د ټرالی په واسطه چې د ده سرعت لیدی کیږي دا 2 متر پر سیکنډ روان دی، نو دا به شي 2 متر پر سیکنډ، 2 متر پر سیکنډ، او د ده سرعت ګراوند ته معلوم نه دی، وی ای ګراوند منفي د ټرالی سرعت نظر ګراوند ته څومره دی، نظر ځمکې ته دا 10 متر پر سیکنډ روان دی، 10 متر پر سیکنډ، نو وی ای جی به مساوي شي یا د ای سرعت نظر ګراوند ته به مساوي شي
دوه دې خواته ده، دا به هم ورته راوړو، دا به 12 متر پر سیکنډ شي. نو وی د ای سرعت نظر ځمکې ته 12 متر پر سیکنډ شو، ځکه که د ځمکې ته دغه سیم فرض کول، دا سیم وګورئ 10 متره دغه روان دی او 2 متره دغه روان دی، نو 10 او 2 چې جمع کړي 12 متر پر سیکنډ به نظر ځمکې ته د سرعت وي. نو خو دغه په دغه کم ساده مسایلو کې کار ورکوي، خو دغه کانسپټ ډېر مهم دی چې دغه کانسپټ د سړي یاد شي چې دا سره کم کېږي. بیا د هغې نه وروسته مغلق سوالونه پیل کوه چې که چېرته صرف همداسې عمومي هغه ته فکر وکړئ، دا رقم اسان سوالونه په د عمومي کانسپټ باندې حل کېږي چې خپله ورته توجه وکړئ چې مثلا خو دوه خو دا روان دی او 10 دا روان دی، نو دا به ټول 12 متر پر سیکنډ شي. خو مګر ځینو ځایونو کې بیا چې سخت سوالونه راشي یا مغلق سوالونه راشي چې دا کانسپټ در سره کلیر نه وي، دغه رقم کانسپټ بیا نشي کوی. نو اوس د وی ا ګراوند خپل چوو، وی ا ګراوند مو څو پیدا کو 12 منفي صفر، نو د وی ا پی یا د ای سرعت د پی په واسطه دا به 12 متر پر سیکنډ معلومیږي. صحیح ده؟ نو دغه رقم سوالونه کولی شي کېږي. زه به تاسو ته یو سوال درکړم، دغه سوال به د کورنۍ وظیفې په توګه حل کړئ. دغه سوال ولیکئ: یو کس دی په موټر کې دی، یو کس دی په موټر کې ناست دی، دغه کس د پی په نام وښایئ، د پی کس دی، او دغلته دی په سړک باندې روان دی په ګراوند. یو بل دې خواته یو ټرالی دی یا د یو موټر په باډی کې یو بل کس دی، دا د موټر باډی فرض کوي، دا د موټر په باډی کې ناست دی دغه کس. خپله ټرالی دې خواته 10 متر پر سیکنډ په سرعت باندې روانه دی، 10 متر پر سیکنډ په سرعت، او دغه موټر د 20 متر پر سیکنډ په سرعت باندې روان دی، او دغه کس د ا کس د ا کس دې خواته په دغه ټرالی کې دې خواته منډې راوهي. صحیح دی؟ دې خواته د څومره سرعت؟ د 3 متر پر سیکنډ په سرعت باندې د موټر په باډۍ کې دې خواته منډه راوهي، او دغه د ده هغه چې دی سپیډ چې دی دا نظر هغه ته دی ټرالی ته دی، یعنی د وی ای ټرالی ته دی. صحیح ده؟ نسبت ټرالی ته دی، نسبت ګراوند ته نه دی. تاسې د ای سرعت د پی په واسطه څومره لیدی کېږي؟ د ای سرعت د پی په واسطه څومره لیدی کېږي؟ دغه یې پیدا کړئ. خو په دې کې دغه نسبي هغه کې سرعتونو کې یو رقم مثالونه چې راځي، د غله او د هغه مثالونه راځي. خو د غله او د پولیس مثالونه راځي، څه رقم راځي؟ مثلا دغلته یو کس دی، دلته یو کس دی، ده غلا کړې، ده ته زه سی وایم دغه کس ته، ده غل دی. صحیح ده؟ او دغلته په ده پسې یو پولیس پسې دی، پولیس د پولیس او د ده ترمنځ، د پولیس او د دغه کس ترمنځ دا 100 متره فاصله ده، 100 متره فاصله ده. پولیس سرعت چې ده، د پولیس سرعت 20 متر پر سیکنډ ده، 20 متر پر سیکنډ ده، او د غلس د منډې سرعت چې ده 10 متر پر سیکنډ ده. صحیح ده؟ 10 متر پر سیکنډ ده. مونږ ته وایي چې پولیس بو په کوم ځای کې غل ونسی. صحیح ده؟ فایند د ټایم یا هغه وخت پیدا کړئ، فایند د ټایم وین پولیس ټیک تیف، یعنی غل بو په څومره وخت کې ونسی، هغه ټایم مونږ ته پیدا کړئ، هغه ټایم به کوم ځای کې وي چې غل ونیسي. راځئ اول خو د ساده طریقې نه پیدا کړو. زه فرض کوم چې د ټي ټایم وروسته دغه پولیس، اول خو دغې ته متوجه شي که د پولیس سرعت د غله نه کم وای،
د غله نه کم وای، نو دا غل به هیڅ وخت هم نشو نیوی. خو اوس چې د غله سرعت ورو دی او د پولیس تیز دی، نو پولیس به په یو وخت کې د سره په کوم ځای کې یو ځای شي. صحیح دی، زه فرض کوم چې د ټي ټایم وروسته دواړه په دغه پوزیشن ته راورسېدل، یعنې پولیس هم دغلته راورسېدو او غل هم دلته راورسېدو. د ټي ټایم وروسته دلته پولیس شو او دلته غل شو. صحیح ده، خو چې دواړه سره یو ځای شول په کوم پوزیشن کې، په هغه ځای کې پولیس لاس راچوي او نیسي یې. صحیح ده، خو زه صرف هغه پوزیشن پیدا کوم چې دواړه په یوه نقطه کې سره یو ځای کېږي، هماغه ځای د نیونې وخت دی. زه وایم چې د ټي ټایم وروسته دوی دغه ځای ته رسېږي. د دغه سرعت څو دی؟ 10 متر پر سیکنډ دی. نو دا به په ټي ټایم کې د دغه ځای نه څومره فاصله طی کړي؟ دی به 10 ضرب د ټي فاصله طی کړي، که نه زرکه وي ضرب ټي دا مثال کېږي ډي. نو دا به د 10 متر پر سیکنډ ضرب ټي په وخت کې دومره فاصله طی کړي، او دا به د ټي په وخت کې څومره فاصله طی کړي؟ پولیس به د ټي په وخت کې دغه ټوله فاصله طی کړي. دغه صحیح ده، دا فاصله به طی کړي، او د ده سرعت څومره دی؟ 60 ضرب ټي. اوس د دواړو فاصلې د ټي په وخت کې سره مساوي شوې. ده دومره فاصله وویله او پولیس دومره فاصله وویله. نو دا ډسپلیسمنټونه که سره یو هغه کو مساوي کو، د پولیس ډسپلیسمنټ 60 ټي دی، او د غله ډسپلیسمنټ د شروع د نقطې نه 100 جمع 10 ټي دی. 100 جمع 10 ټي. صحیح ده، یعنی دغه ډسپلیسمنټ دا مساوي کېږي د 60 ټي سره، چې دغه ټول ډسپلیسمنټ دی. دا ډسپلیسمنټ جمع دا ډسپلیسمنټ چې دغه دوه برخې دي، دا چې سره جمع کړي، دا د ټوټل د دغه ډسپلیسمنټ سره مساوي کېږي. دغه ځای نه کټي پیدا کړي، نو دا به شي 10 ټي 10 ټي. دې خواته راوړوی د 60 ټي، دا به شي 10 ټي، دا به مساوي شي د 100 سره. د دغه ځای نه چې ټي پیدا کړي په 10 تقسیم کړي، دا به شي 10 سیکنډ. د لسو سیکنډونو نه وروسته به د پولیس او د غله ډسپلیسمنټ به سره یو شی شي دلته به شي. دغې ته هم فکر وکړئ، اوس په لسو سیکنډونو کې د ده په واسطه به څومره فاصله ووایی شي؟ 10 ضرب لس به شي 100 متره. صحیح ده، 100 متره فاصله، یعنی د دغه ځای نه به دا فاصله 100 متره شي. 100 متره، او د ده په واسطه به څومره هغه وویلی شي فاصله وویلی شي د پولیس په واسطه؟ دا د چور په واسطه و یا د غله په واسطه؟ او د پولیس په واسطه به څومره شي؟ د پولیس سرعت څو دی؟ 60 دی. په 10 سیکنډونو کې به څومره شي؟ 10 ضرب لس دا مساوي شي 200 متره. دا به د دغه ځای نه 200 متره ووایي. نو دا چې د دغه ځای نه 200 متره ووایي دلته به ورسېږي، او دا چې د دغه ځای نه 100 متره ووایي دلته به ورسېږي. نو ټوټل به دا به هم 100 شي. دا 100 شوه دغه فاصله، او دا تیاره 100 وه. نو دا به 200 شي، او دا به 200 دغه ځای نه ووایي. 200 چې د دې ځای نه وویلو، نو دواړه به د پولیس نه په 200 متره کې یا د غله نه په 100 متره لرې کې په دغه فاصلې کې به هغه ونیسي، غل ونیسي. صحیح ده، دغه مونږ د ریلیټیو هغه په واسطه هم کولی شو چې دغه مثال حل کړو. په هغې په واسطه اسانېږي، د ریلیټیو په واسطه داسې کوو. دا خو پولیس دی، پولیس، او دا 60 متر پر سیکنډ هغه دی روان دی، او دا غل دی. غل دا د 10 متر پر سیکنډ روان دی. 10 متر پر سیکنډ د دوی ترمنځ فاصله چې دی 100 دی. 100 متره، ځکه د هغه نسبي سرعت پیدا کړم د پی یا د پولیس نسبي سرعت پیدا کړم، نو وی د پولیس چې د چور په واسطه یا د غله په واسطه لیدل کېږي، هغه به وی د سرعت د پولیس منفي سرعت د غله. صحیح ده، په دې کې قیمتونه واچوئ. سرعت د پولیس څومره دی؟ 60 دی. سرعت د غله څومره دی؟ 10 دی. نو دا به شي 10 متر پر سیکنډ. 10 متر پر سیکنډ سرعت شو د دې، د ده 10 متر پر سیکنډ سرعت شو. 10 متر پر سیکنډ سرعت شو. اوس فاصله څومره دی؟ 100 دی. نو موږ ته به وي مساوي کېږي ډي پر ټي،
سرعت را ته معلوم ده، فاصله را ته معلومه ده، ټایم پیدا کوو. نو ټایم به مساوي شي ډی پر وی، ډی څومره ده سل ده او وی څومره ده لس ده، نو دا به مساوي شي لس سیکنډ. نو د نسبي سرعت په واسطه پیدا کولی شي او په کنوینشل طریقه هم پیدا کولی شي. دا بیا هلته هغه کېږي لږ نور هم دلچسپ کېږي، دغه رقم سوالونه چې کله هغه پکې داخل شي، دا چې اکسلریشن پکې داخل شي. صحیح ده، راځئ په دغه سوال کې اکسلریشن وګورو. بیا هماغه پولیس ده، صحیح ده، دا پولیس ده، د ده سرعت دې خواته لس متر پر سیکنډ ده، او د ده هغه چې دی اکسلریشن چې دی صفر ده، اکسلریشن یې صفر ده، او اولیه سرعت یې دومره ده. د ده او د غله تر منځ دا غل ده، دا غل ده، د غله تعجیل، د غله تعجیل چې دی یو متر پر سیکنډ مربع ده، ای مساوي کېږي یو متر پر سیکنډ مربع، او د ده اولنی سرعت چې دی صفر ده، اولنی سرعت صفر ده، خو د دا اکسلریشن لري او هغه په ثابت سرعت باندې روان ده. دا د غله د دوی تر منځ فاصله، د دوی تر منځ فاصله یو نیم سل متره ده، یو نیم سل متره. نو موږ نه اوس کوو غواړي چې د پولیس، د پولیس به په څومره وخت کې غل ونیسي، پولیس به په څومره وخت کې غل ونیسي. صحیح ده، خو زه فرض کوم چې د ټي ټایم وروسته، د ټي ټایم وروسته دغه غل په دغه ځای کې نیسي. صحیح ده، د ټي ټایم وروسته هم د غله او هم د پولیس ډسپلیسمنټ یو ځای کېږي، یا پوزیشنونه یو ځای کېږي. نو د ټي ټایم وروسته به د غله هغه څومره شي، د غله ډسپلیسمنټ به څومره شي، یعنی اس د غله دا مساوي شي د ده د اولنۍ سرعت جمع ټي ضرب ټي جمع یو پر دوه ای ټي مربع. د دغې فرمولنه زه کولی شم، د ده اولنۍ سرعت صفر ده، نو صفر ضرب ټي جمع یو پر دوه ای څومره ده، ای د ده یو متر پر سیکنډ ده، یعنی یو ضرب ټي مربع، نو دا به مساوي شي ټي مربع پر دوه د دومره وخت وروسته. او ډسپلیسمنټ د هغه په واسطه به څومره وي، د څه شي په واسطه؟ د پولیس په واسطه. د پولیس په واسطه د ده اولنۍ سرعت صفر ده، صحیح ده، اولنۍ تعجیل صفر ده، یا تعجیل بیخي صفر ده، سرعت ثابت ده. نو سرعت چې ثابت وي، مونږه وي ضرب ټي هغه لرو د فاصلې دپاره، وي څومره ده شل ده، او ټي وخت وروسته به دی شل ټي فاصله هغه کې طی کړي. صحیح ده، اوس دغه ډسپلیسمنټونه که سره یو ځای کړو، د په دغه ځای کې چې سره یو ځای کېږي، په دغه ځای کې به چې سره یو ځای کېږي، نو د غله دپاره به ډسپلیسمنټ د دغه ځای نه، د اولنۍ نقطې نه، د پولیس نه یو سل او پنځوس جمع ټي مربع پر دوه شي، او د ده دپاره به شل ټي شي. نو داسې به ولیکم چې شل ټي دا به مساوي شي، شل ټي به مساوي شي د یو سل پنځوس، یو سل پنځوس جمع یو پر دوه ټي مربع. دواړه خواوې په دوو کې ضرب کړئ، ضرب دوه، دا به ختم شي، دا به څلوېښت شي، دا به شي څلوېښت ټي، دا مساوي کېږي درې سوه جمع ټي مربع. دغه معادله به داسې شي چې ټي مربع منفي څلوېښت ټي، دې خواته راوړم څلوېښت ټي جمع درې سوه، دا مساوي کېږي صفر. د دغې ځای نه دوه حلونه راځي، دوه حاله راځي چې د هغې د هغې دپاره زه وروسته درته غږېږم چې دوه حاله ولې راځي، خو دغه معادله ترې راوته چې مونږ یې باید حل کړو. راځئ د ریلیټیو هغه په واسطه یې حل کړو، د ریلیټیو سرعت او ریلیټیو اکسلریشن په واسطه یې حل کړو. د پولیس ریلیټیو سرعت به څومره وي؟ وي د پولیس چې د چور په واسطه یا د غله په واسطه لیدل کېږي، هغه به وي د غله د پولیس سرعت منفي د غله سرعت،
وی سی دا مساوي شي د پولیس سرعت څو دی؟ شل وو. او د هغه سرعت څو دی د څه شي د چور سرعت څو دی؟ نه پوهېږم په مثال کې څو وو. ښه، د دا اولنی سرعت صفر دی که نه؟ د دا اولنی سرعت صفر وو، نو دا به شي صفر، دا به شي شل متر پر سیکنډ، دا به د ده سرعت شي. او د اکسلریشن کې شامل دی، نو نسبي اکسلریشن هم باید پیدا کړم. اکسلریشن د پولیس چې د غله په واسطه لیدل کېږي هغه به شي اکسلریشن د پولیس منفي اکسلریشن د غله. اکسلریشن د پولیس صفر وو او اکسلریشن د غله چې وو هغه یو متر پر سیکنډ مربع وو، نو هغه به شي یو، دا به مساوي شي منفي یو متر پر سیکنډ مربع. صحیح ده. او د دې لپاره مونږ ته سرعت هم معلوم شو او تعجیل هم راته معلوم شو. نو مونږ د ډسپلیسمنت معادله استعمالولی شو چې اس مساوي کېږي یو ټي جمع یو پر دوه ای ټي مربع. دغه د ده سرعت شو او دا یې تعجیل شو. نو دا زه کولی شم چې ولیکم چې اس مساوي کېږي اس څو وو؟ د دوی په منځ کې فاصله یو نیم سل متره وه که نه؟ یو نیم سل متره د غله او د پولیس ترمنځ ما هغه مسافه وه، هغه به یو نیم سل کو. اولنی سرعت شل دی، ټي مونږ ته معلوم نه دی، جمع یو پر دوه دا منفي یو دی، ټي مربع. دا به مساوي شي د څو سره؟ دا به یو نیم سل جمع شل ټي، دا به شي منفي یو پر دوه ټي مربع. صحیح ده. دا چې دې خواته را وړوم یا په دوو کې ضرب کوي، په دوو کې ضرب کوي، دا دوه به ختم شي، دا به څلوېښت ټي شي، دا به یو نیم سل، دا به درې سوه شي، درې سوه. دغه شل ټي دغه به په دوو کې ضرب کوي، دا به څلوېښت ټي شي. دې خواته اړوم نو دا به منفي څلوېښت ټي شي، او دغه په دوو کې چې ضرب کوي دوه به ورسره ختم شي، دا منفي دی. چې دې خواته وړوم مثبت به شي، نو مثبت دلته لیکم ټي مربع. دا مساوي کېږي صفر، دا به مساوي شي ټي مربع منفي څلوېښت ټي جمع درې سوه. په بلې طریقې کې هم همدغه معادله راغلې وه، په بلې طریقې کې دغه معادله راغلې وه که نه؟ دا عین معادله راغلې وه. نو راځئ دغه معادله حل کړو. ټي مربع منفي څلوېښت ټي جمع درې سوه، ټي مربع منفي څلوېښت ټي جمع درې سوه مساوي کېږي صفر. دوه عددونه چې ضربې کوي درې سوه شي او چې جمع یې کوي منفي څلوېښت شي، نو یو به منفي لس وي بل به منفي دېرش وي. نو داسې به ولیکم چې ټي منفي دېرش او ټي منفي لس، دا به مساوي کېږي د صفر سره. یو نه به ټي راووځي دېرش سیکنډه او بل نه به ټي راووځي لس سیکنډه، لس سیکنډه. دوه وخته ولې راغلل؟ په اول کې چې د غله تعجیل زیاتېږي یا د غله سرعت د یو متر پر سیکنډ زیاتېږي، تر هغه وخته پورې د پولیس سرعت زیات دی. د پولیس سرعت زیات دی، نو پولیس به په لسو سیکنډونو کې په ده پسې ورسېږي. لس سیکنډه وروسته به پولیس په ده پسې ورسېږي، په لسو سیکنډونو کې دی به ونیسي. بیا وروسته د ده سره دلته خدای تعجیل لري یو متر پر سیکنډ، د غله هغه زیاتېږي، سرعت زیاتېږي، نو غل بیا بیرته هغه اخلي، سرعت اخلي. بیا د دېرش سیکنډو نه وروسته چې کله دېرش سیکنډه تیریږي د غله سرعت به زیات شي، ځکه چې دا تعجیل لري او پولیس خو په ثابت سرعت باندې روان دی. نو په هغه په دېرشم سیکنډ کې به بیرته غل بیا که ده پسې هغه شي ورسېږي، یعنی که دا سره هغه وي، که دوی سره روان وي. کنې د نیونو وخت کې همدغه لس سیکنډه دی، د لس سیکنډ خو فزیک خو دا نه پېژني چې غل په دغو لس سیکنډو کې رانیسي. فزیک نه غل پېژني نه پولیس پېژني. فزیک خو موږ ته هغه صحنه هغه ښیي چې په دغو دوو وختونو کې دغه شی سره هغه کېږي، یو ځای کېږي. خو مثلا دغه رقم وخت بیا تاسو په دغه کې تحلیلولی شئ چې که چېرې درته ووایي چې دلته یو موټر دی او دلته بل موټر دی، دلته بل موټر دی، دغه موټرونه به څه وخت که د ده سرعت شل متر پر سیکنډ وي او د ده تعجیل یو متر پر سیکنډ مربع وي، دا به څه وخت یو بل نه په کومو وختونو کې به یو بل نه مخکې شي؟ نو یو وارې به په لس سیکنډونو کې سره یو ځای شي، او بیا به په دېرشو سیکنډونو کې سره یو ځای شي، دېرش سیکنډونو کې به بیا سره یو ځای شي. دا په هغه کې هم کولی شئ، بل رقم هم تحلیلولی شئ.
چې دغه لاسو سکندونو نه وروسته مثلا د ده هغه څو دی هغه هغه کېږي هغه طریقه یې اوس درته اوږده کېږي، خو تاسو د لاسو سکندونو نه وروسته او د دیرشو سکندونو نه وروسته د دوی ډسپلیسمنټ سره مقایسه کوي. خو د دوی ډسپلیسمنټ وګورئ، وختونه یې معلوم دی، ډسپلیسمنټ یې وګورئ، د یو وارې د لسو سکنډونو دپاره وګورئ، بیا د دیرشو سکنډونو دپاره وګورئ، د دوی ډسپلیسمنټ به په عین نقطه کې وي. ښه، یو وارې به په لسو سکنډونو کې د یو بل سره یو ځای شي، یو وارې به په دیرشو سکنډونو کې د یو بل سره یو ځای شي. دغه تاسو وګورئ چې هغه اوس دغه ویډیو کېږي، ډېره اوږدېږي. راځم ریلیټیو ویلاسیټي ته په ټو ډایمینشنل کې. ریلیټیو ویلاسیټي ان 2D مونږ د یو بودی لپاره ووایو، په دوه بودی حرکتونو کې اوس ګورو. مونږ د ای سرعت چې د بی په واسطه لیدی کېدو، د هغې لپاره مو فارمول داسې جوړ کړو چې وی سرعت د ای نسبت ځمکې ته، منفي سرعت د بی نسبت ځمکې ته. دغه فارمول مو وکارولو. اوس دغه فارمول مونږ په دوه بودی کې ګورو چې څه رقم کار کوي. صحیح دی، په دوه بودی کې مونږ څو رقم ته مثالونه کولی شو چې وګورو. یوه ته هغه وایي د رین مین پرابلم، یا چې خلک په باران کې د څه رقم مشکلاتو سره هغه کېږي، مخامخېږي، ځکه د باران سرعت کم وي، خو په مخ باندې که ورته متوجه وای، په مخ باندې تیز لګېږي. که تاسو د حرکت په حال کې وای، مثلا په یو موټرسایکل یا په بایسکل باندې تاسو سپاره یای، او باران د تاسو په مخ باندې نسبت هغې ته چې د ده سرعت دی، د باران سرعت ته نسبت هغې ته د تاسو په مخ باندې تیز لګېږي، دغه رینمین پرابلم دی. یا دغې ته امبریلا اومین پرابلم هم یایي، امبریلا اومین پرابلم. یو څوک دی هغه ورسره دی، چتری ورسره دی او په مزله کې دی، او باران د ده په مخ باندې په یوې زاویې باندې لګېږي. صحیح دی، په یوې زاویې باندې لګېږي. راځئ دغه دواړه مسالې په هغه کې په مثالونو کې وګورو، په مثالونو کې حل کړو چې هغه شی واضح شي. فرض کړئ باران کېږي، یا رین باران دی، او د باران سرعت د ځمکې خواته 40 کیلومتر پر هاور دی. څلوېښت کیلومتر پر هاور د ځمکې خواته دی، او دغلته یو کس ولاړ دی، دلته یو کس ولاړ دی، مین دا ولاړ دی، دی هغه دی ثابت دی، یعنی د ده سرعت چې دی، سرعت د مین نظر ګراوند ته، یا سرعت د سړي نظر ګراوند ته، دا ثابت دی، او سرعت د رین نظر ګراوند ته په وای جهت باندې دی. دا ایکس دی او دا وای، وای پورته خواته مثبت دی او ښکته خواته منفي دی، که نه نو منفي 40 جی لیکم، ځکه په ویکتوري شکل لیکم چې باران ښکته خواته د وای په محور ښکته خواته روان دی، او مونږ جی د وای د محور دپاره لرو، منفي د دې دپاره لیکم چې ښکته خواته روان دی. نو د باران سرعت منفي 40 جی دی. صحیح ده، مونږ نه که اوس وغواړي چې د باران سرعت چې د سړي په واسطه لیدی کېږي، د باران سرعت یا وي د رین چې د مین په واسطه لیدی کېږي، دا به څومره وي؟ دا به وي وی د رین نسبت ګراوند ته، منفي وی د مین نسبت ګراوند ته. هماغه اېن فارمول استفاده کوو، نو دا به مساوي شي وی د رین نسبت ګراوند ته څو دی؟ منفي 40 جی دی، او وی د مین نظر ګراوند ته څو دی؟ صفر دی. نو د ده سرعت به وی د رین د سړي په واسطه چې لیدی کېږي، دا به مساوي شي منفي 40 جی. راځئ دغه په شکل کې وښیو چې په شکل کې څه رقم کېږي. په شکل کې به دا رقم شي چې دا به ایکس شي، دا به منفي ایکس شي، دا به وای شي، دا به منفي وای شي. نو د دغه سرعت، د ده سرعت به په دغه جهت باندې، په دغه جهت باندې ښکته خواته منفي 40
من پی بیا نور سره لیکم ځکه چې جهت می خطا کو نو څالويخ ج کپ بشي په وای محور باندې دغه باندې کپ ورکای. راځي دغه مثال لګ نورم پسې وغځاو چې نور څه پکې کیږي. پامدې حالت کې چې باران باران خکته خواته دی صحیح ده. وی دی رین نسبت ګراوند ته دغه هماغه څلوېښت کیلومتر پر هاور دی. د ده سرعت د ده څلوېښت کیلومتر پر هاور دی خو مونږ یې په د سرعت په شکل په ویکتوري شکل باید ولیکو. په ویکتوري شکل یې څه رقم باید ولیکو؟ باید ولیکم چې منفي څلوېښت جیکپ. دا د ده نسبت ګراوند ته شو. د ده سرعت نسبت ګراوند ته شو. اوس همدغه کس دوه کسان دي په موټرسایکل سپاره دي صحیح ده. یو کس دی هغه چلوي موټرسایکل چلوي او یو د ده سره شاته بل کس دی. د ده سره چتري ورسره دی صحیح ده. د ده سره چتري یا امبریلا ورسره دی یا سایوان ورته وایي هر څه ورته وایي صحیح ده. دا د ده سره امبریلا دی. اوس دای باید په کومې زاویې باندې د خپله چتري خلاصه کړي چې د باران نه بچ شي صحیح ده. په کومې زاویې باندې باید خپله چتري خلاصه کړي چې د باران نه بچ شي؟ یا که داسې ووایم چې باران به د ده په مخ باندې باران به د ده په مخ باندې په کومې زاویې سره او په کوم سرعت سره لګېږي صحیح ده. اوس زه وایم اول سرعت پیدا کوم چې وي د رین چې د سړي په واسطه لیدل کېږي دا مین دی او د ده سرعت زه وښایم د ده سرعت که وښایم چې دېرش کیلومتر پر هاور دی. دېرش کیلومتر پر هاور نظر ګراوند ته دی صحیح دی. نظر ګراوند ته دی نو ځکه اوس وښایم چې وي سرعت د رین چې د مین په واسطه لیدل کېږي دا به مساوي شي سرعت د رین منفي سرعت د مین دام نظر ګراوند ته او دام نظر ګراوند ته صحیح ده. د دغه سرعت نظر ګراوند ته څو دی؟ د رین نظر ګراوند ته څو دی؟ منفي څلوېښت جیک کیپ دی. او د هغه سرعت د مین سرعت نظر هغه ته څو دی؟ ګراوند ته څو دی؟ مین خو په اکس محور باندې روان دی او دې خواته روان دی نو په آی باندې یا په آی کیپ باندې باید وښایم په اکس باندې مثبت خواته روان دی نو لیکم چې دېرش آی کیپ صحیح ده. دیرش آی کیپ نو وی د رین چې د مین په واسطه لیدل کېږي هغه به مساوي شي منفي څلوېښت جی کیپ منفي دیرش آی کیپ صحیح ده. نو د ده سرعت به دغه رقم شي چې کره رسم کړم اکس وای نو په هغه باندې به څو شي؟ په وای باندې به څو شي؟ په وای باندې به څلوېښت شي دې خواته دا به څلوېښت شي څلوېښت جی او په آی باندې به څو شي؟ په آی باندې به منفي دېرش شي منفي دېرش منفي دېرش آی کیپ. د دوی هغه که ریزلټنټ کړه سم کم نو د دوی ریزلټنټ به دا شی شي د دوی د سرعت ریزلټنټ دا به داسې شي دا که داسې ځکه دوی خو دې خواته روان دي نو زه د باران زاویه دې خواته پیدا کوم. دغې زاویې ته که زه تتا ووایم صحیح دی نو دا زاویه به هم تتا شي که نه؟ دا زاویه به تتا شي. نو د تتا د پیدا کولو دپاره زه تانجن د تتا اخلم په دغه مثلث کې په دې کې تانجن د تتا چې پیدا کړي تانجن د تتا به مساوي شي دا به هم دېرش شي دا به څلوېښت شي نو دېرش پر څلوېښت به شي. صفر به د صفر سره کټ شي دا به شي درې پر څلور. درې پر څلور به د اووه دېرشو مثلث به درته یاد وي د اووه دېرشو مثلث اووه دېرش وو دا درې وو دا څلور وو دا پنځه وو نو تانجن د اووه دېرشو چې ونیسئ درې پر څلور به شي. تانجن د اووه دېرشو درې پر څلور نو زاویه به څو شي؟ زاویه به اووه دېرش درجې شي اووه دېرش درجې. دا څه معنا چې دی باید خپله چتري د عمود نه
د عمود نه د اوه دیر شو درجو په اندازه د اوه دیر شو درجو په اندازه دی خواته خلاصه کی دی خواته د اوه دیر شو درجو په واسطه په اندازه باید دی خپله چتری خلاصه کی ترڅو د باران نه پات شي چې د باران سرعت دومره وي او د دوی سرعت دومره وي نو د دوی چې د باران نه بچ کیږي او باران په مخ باندې ونه لګیږي د اوه دیر شو درجو په اندازه باید خپله هغه خلاصه کی چتری خلاصه کی ښه په دې کې یو بله یو بل شی هم شته که تاسو متوجه وای چې په موټر سایکل یا په بایسکل باندې تاسو مزل کوئ د باران هغه ورو وي د باران سرعت ورو وي خو د تاسو په مخ باندې تیز لګیږي او مخ تقریبا سوازی هغه همدغه د ریزلټنټ هغه د خبره دی چې سپیډ د هغه زیات دی د باران زیات دی مونږ د باران سپیډ که پیدا کړو د باران سپیډ که پیدا کړو دا څلوېښت شو دا دیر شو د دوی خالص سرعت که پیدا کړو وي وی نو مونږ به د وی لپاره ولیکو ځکه وی خو ویکتور خدا شي شو چې وی مساوي کیږي څلوېښت من پی څلوېښت جی کیپ من پی دیرش آی کیپ د ده نه که د سرعت اندازه پیدا کړو د سرعت اندازه پیدا کړو دا به شي من پی څلوېښت مربع جمع من پی دیرش مربع دا چې سره خلاص کړئ او پیدا یې کړئ د سرعت اندازه به مونږ ته راشي یا سپیډ به مونږ ته راشي دوه نیم زره زیر جزر دا چې جزر نه اوسه بوباسی پنځوس کیلومتر پر هاور اصلي د باران سرعت ګوره څلوېښت و د په باران سرعت څلوېښت کیلومتر پر هاور و خو په مخ باندې به په پنځوس کیلومتر پر هاور باندې لګیږي د لس کیلومتر پر هاور په اندازه باندې به په مخ باندې زیات لګیږي نو همدغې نه په باران کې چې تاسو مزل کوئ د تاسو په مخ باندې د باران څاڅکي په تیزۍ سره لګیږي چې هغه همدغه د ریلیټیو سرعتونو هغه د خبره دی نو د دې سره دغه فصل تمامیږي ټول موضوعات تقریبا کور شول چې څومره په هغه کې ورکړي دي په سیلیبس کې ورکړي دي نو ډېره زیاته مننه او په روان فصل کې به مونږ د قوو بحث شروع کوو د قوو او حرکتونو ډېره زیاته مننه.